د ننګرهار د ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه احترامات مې قبول کړئ. خکسر احمد زیب ما یو ځل بیا درته ستاسو په خپله خپرونه د خلکو ټلویزیون په خپرونه کې هرګلی کوم. په دې تمه چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو دا خپرونه ستاسو ته جلال آباد په ښار کې د لباس فروشانو سره برابره کړي. په دې تمه چې د خپرونې تر پایه رسره اوسئ او د ننګرهار ملي ټلویزیون نه د خلکو ټلویزیون خپرونه وګورئ. کو به هم خره خلاص ګران لیدونکو یو بلې لباس پروشي تر سب دکاندارانو سره خبرې کو چې دوی نمونه سي او دکان خپل دی کنه. السلام علیکم. السلام علیکم. ستاسو مبارک نوم؟ اسد الله شنوري. او ستاسو توري علي. دکان خپل دی؟ او دکان خپل دی. ماشا الله ماشا الله. او دا دي سکي دا مې هم کار دی مثلا د کار دکاندارې کې خوشاله یې نه خوشاله ولا خوشاله ډېر خوشاله راځي او ته راځي ته نه بله او ډېر مننه کوم دکانداري څنګه چلی ولا فضل خدای دې خدا دکانداري خدا د پخوا په نسبت دکانداري اوس ښه شوې ده. تغیرات به راغلي تغیرات دا دي چې فروشات ښه شوې دي امنیت پخوا په نسبت ښه دي او ګاګ راځي سودا کې یعنی هر څه په امنیت کې امنیت ښه هر څه کار کور نه په مخونه او دنیا ټوله په امنیت مثلا چې په یو ملک کې امنیتي نو هر کار به مخکې روانه عملی بس فروشي مثلا هر کارګر به خوشاله چې امنیتي تاره پښتنه حکومت چې د اختر شپوز رنجیل اند روزي مبارک میاشته په دې وخت تاسو ته کوم لباسونه نوی راغلي دي او کوم لباسونه ډیر خرڅيږي او څه ډول ګران لیدونکو ته زیرې ورکول شي خلي لباسونه رواني نه دي روان په دې وخت تاسو وي بلې موږ سره ډیر لباسونه دي مثلا پنجابي دا انارکلی دي مسکلی دي او را روانه هم ده سي ډیر ځین نه لکه پنجابي کې نوی ډیزاین یو څه راغلی دی او څه را روان دي انشاءالله پنځه لسم د ورځې پورې باندې نوی ډیزاین راځي. کوم لباسونه ډیر خرڅېږي؟ افغاني خرڅېږي، پنجابي خرڅېږي، نور انارکلي که سره کوي دورو ولا په لباس وشي کې چې دی اوس پنجابي ډیر موچ شوی دی. پنجابي ډیر ښه خرڅېږي او ګنډ افغاني چې ورته د افغانانو خپل لباس دا ډیر ښه خرڅېږي چې دا متاسفانه بدبختانه به ویم چې دا په خاري پاکستان کې تولیدېږي ځکه چې د برګ نشته د برګ نشوال نو واجه مونږ پاکستان نه راوړو او فروشات ډیر ښه دي. اول تم چې کارکونکي ټول افغانان دي او افغاني لباس نه افغانان ګرونه پښتنو کوم چې تاسو په افغاني لباسو کې ډیر سپاتې کیږي په پنجابي په افغاني لباسو کې ډیر سپاتې کیږي ځکه زموږ خپل د وطن لباس دی ډیر خلک خوښي او پنجابي کې هم ښه دي. تاسو کوم لباس په ډیر کښ کوي چې مثال زموږ وطنوال هیوادوال هغه لباس واخلي؟ ولا افغاني لباس په دې ښه دی چې هم مثلا د زموږ دود او دستور سره برابر دي او دا نور چې دي مثلا د چا نسلوړي نیمه دي کم دي الګ لنډ دي کنه نو د افغانان خو بیا هم دا نه خوښوي کنه نو دې خاطر دا موږ کشم ډېر کوو فروشات هم ډېر لري. موږ خپل ملي هویت خپل لباس ته دا موږ ملي هویت ته باید ثابت وساتو. او کدا په څنډه راغوم چې ننګرهار ملي ټلویزیون خبرونه تاسو ګورئ نه ګورئ؟ ولا د ننګرهار ملي ټلویزیون خبرونه ګورو ډېر ښه خبرونه لري او په ټوله کې دلچسپ او ښه خبرونه د غریب ولات نه وي چې دا زما لپاره ډېر خوشاوند ده ځکه چې دې کې د غریب ولات نه وي کېږي یو غریب سره کومک کېږي دا زما لپاره ډېر ښه ده زه ډېر ګورم. په دې خبرونه کې موږ ډېر برخه لرو ستاسو په کومه برخه ډېر ښه ما په کې دا برخه چې دا د غریب سره کومک کیږي مثلا یو کورنۍ ته د یو غریب احوال اخلي دا ټول دنیاوالو ته خیر به افغانانو ته خیر چې کوم دی که خارج کې دی په داخل کې دی چې سره کومک کیږي دا زما دی. ادي ورونه په خپل کوم استاکه مخبرونه ما ان ټول خبرونه خو خیر ټول خیر خبرونه فضل پوری دي خو دا د غریب ولسمي خبرونه هم ډیره خوخیږي لکه زګر ډیره جالبه ده
او هغه خلکو سره کومک کی چې ډیر بے وسه دي او بے وس ده خلکو سره کومک کی زموږ مشرتابه نه څه وختونه لري ساسو لپاره سره کوم خبرونه چمتو کې تاسو نور هم خوشاله اوسئ استاذ مشرتابه نه یو جهان مننه کوم ځکه واقعیت خبر ننګرهار تلویزیون ډیر نړیوال تلویزیون دی ډیر ښه تلویزیون دی او کومې خبرونه چې وړاندې کوي دا ډیر ښه خبرونه دي کوشش دې وشي چې نور هم پکې ترقی راشي او لږ پرمختګ وشي او د دې نه همدا غوښتنه لرم او نور کور ودان واقعیت ښه تلویزیون دی مننه ستاسو د ننګرهار تلویزیون د ترقی پرمختګ په اړه څه پلان څه مشوره موږ ته کولی شئ روانې خو یې ښې خپرونې دي او په زړه پورې دي خو لا بریالیتوب یې غواړم د افغان لپاره ښې خپرونې کوي او زموږ ملي تلویزیون د همیشه یې ګورو او ښه تلویزیون دی ښې خپرونې کوي دا چې د روژې مبارک همیشته او دې لباس خورشي د خلک ډېر لیوال دي دا وخت لباسونه واخلي چې اختر هم نږدې دی ستاسو او د مشتریانو تر منځ کومه همکاري شته که نه یوه همکاري خو مهمه باید دا چې ته بعضې خلک وایي چې والا سیزن راغی باید قیمت خرڅ کړو نه باید فکر وکړي چې خلک غریب دي کمه ګټه او ډېره سودا نو کوشش دې وشي چې لږه ګټه وکړي او ښه جنس مشتریان باید خوشحاله وساتي تاسو په دې برخه کې څه ډاډ ورکولی شئ ځکه داسې ډېر خلک راځي چې وسه نه کېږي او جنس یې خوښېږي ډیزاین یې خوښېږي خو وسه نه کېږي نو زه دوکاندارانو ته دا کوم چې داسې یو قیمت وکړي چې هغه غریب او هغه په یو هغه باندې واخیستلی شي د روجیو بزی پارک سره ونشي ونشي چې نه ونکي چې والا اختر را روان دی باید زه ډیره ګټه وکړم او قیمت یې خرڅ کړم نه دا نه زما په نظر روژه یو برکتناکه میاشته باید کوشش وشي چې په دې کې لږ ګټه وشي د بوزي نه باید کې لږ کمه ګټه وشي ځکه چې دا هم ثواب دی چې او چاته خیر رسول دا هم ثواب دی باید لږ کمه ګټه روژه کې د روژې په میاشت کې لباس پروشي او خوراک پروشي ته خلکو ډېر ضرورت دی خوراک پروشان نور نه څه وختونه لري چې دې وخت کې دوه پزان کنټرول کې نه کنټرول کې تاسو پراخ پروشن نه موږ دا غوښتنه ده چې ما خو دې چې دا برکت نه کمېشته باید کمه ګټه وکي او هیوادوال واقعیت خبره ډیر غریب دي ټول مومن یو نیم بابا کې پیسې دار یې نسنی شول هم مومن ټول غریب دي باید ډیر کومک ورسره وشي کومک دمانه چې ریټونه کم لګا ګټه وکي او هیوادوال خوشاله وي روژه کې دونور هم د ثواب لپاره ریټونه کم کې ترسو دې برخې دولت نه څه وختونه دولت په دې برخې څه وکړي ولا دولت نه هم دا وختونه د باید چې شروالۍ نه وایي شروالۍ باید د نرخونه کنټرول کړي خلک پرې نه دي اوس رښتیا یو شی چې اخلي مخکې په شل روپۍ اوس په څلوېښت دی ولې چې روژه را روانه نو باید شروالۍ او کنټرول باید جدي کنټرول وکړي مثلا داسې کارکوونکي وټاکي چې لاړ شي واقعیت پوښتنه وکړي خلک ګیر کړي مثلا چې ریټونه جګ دي باید جرمې کړي او یا لارښوونه ورته وکړي تر څو چې دا مخنیوی وشي د دې دایره اتانه پښتنه کوم چې د اچار ولان څه وختن لري اچارو اکثره خلک وي چې د اچارو نه ورستي تاسو دې برخې څه وایي د خلکو څه پیغام لري زه دا وختن لرم د اچار ولان چې روزمره د تازه اچار راوړین نه چې دا زوړ اچار د خلکو خرڅ کی نه چې د روژې مبارک مېشته او د هغه د خاطر نور خلک هم مریضان کی نو خپل اچار شو کی ولا شو کی مخ خو د وطني اچار نه د پاکستاني اچار ډیره مننه تاسو نه چې په خبرونه کې موږ سره راځو شو مرکه مو ډیره مننه تاسو نه چې تک تاسو نه مننه ډیره مننه خوشاله سر ما خان کوا خوب نه بنګولې ونه
لاري دل وانگي نا جانا نا او مزونديش کي دلي دنا بنگلي ونيت جانا نا سر ما خام کو خوبنا بنگلي ونيت جانا نا سر ما خام کو خوبنا بنگلي ونيت جانا نا I'm